رب دی اجر ورکړي دعوتي ځوانان. نو ځان پوه که په دې باندې الله دې په تا باندې رحم وکړي. دې کې یو بله اشاره ده یو اهم مسئلې ته، چې استاز او عالم دا به رحم دلی. ګوره شیخ څومره رحم دلی انسان دی، او داسې په دې کتاب کې نه، د شیخ رحم الله اکثر کتابونه چې ګوري هغه دا وایي طالب علم ته، او څوک چې دا کتاب لولي وایي ځان پوه که په دې خبره باندې الله دې په تا رحم وکړي. دلیل دی په دې باندې چې هغه ډېر مشفق انسان او ډېر رحیم انسان و، او استاذ له پکار دی چې پاکي د رحمت تصفتي او پاکي د شفقت تصفتي. او زموږ په دې ملکونو کې دا قاریان ماریان چې اکثر دا وهل او ګړز ګړز او په مخه، یعنی بس هغوی داسې د بعضو افراد کړی د بعضو تفرید کړی، دا مسله یې د ساتۍ بنیادي. په باب د درس او تدریس کې وهل طالب علم له ورکول او سزا ورکول دا جایز دی، او دا یې خپل آداب دی او شروط دی. یو ادب پای کې دا دی چې داسې وهل به نه کې چې ماشوم زخمی شي او د هغه بدن ته نقصان ورسي. دویم شرط پکې دا دی چې دا به همیشه ستا طریقه نه وي چې همیشه ته د قوال ټکول کې. او دریم په دې وهلو کې به ته خپل شخصي انتقام نه اخلي د چا نه، چې زه په زړه یې خوم راشه وهم ځکه چې د ده پلار سره زما نه لګي او د ده د عقیدې سره د بل مسلک والی ځکه زه وهم وګرم. نه نه، مقصد به پای کې ادب ورکولي. وهل شتي جایز دی چې کله ورته ضرورت پیښ شي، یو او دویم داسې وهل چې طالب ته نقصان نه رسي او نه دې درجې ته رسي چې د هغه زړه تور شي د علم نه. اکثر زمونږ ما په دې قاریانو کې دا بیماري لیدلې زموږ په دې ملکونو کې، هغوی بس د دې وهلو ټکولو نه یو دین او مذهب ته جوړ کړی، بس دقه د هغوی چوکه ور سره څلېرش ګنټې ور سره چوکه په لاس کې، او چې معمولي خطا کېږي واها واها واها. یا طالب علم داسې سخ کړي چې په هغه باندې بیا وهل د سره اثر نه کوي، او یا د دې علم نه له منډه وشړي هغه بیا وتښتي وي، نه قرآن وایم او نه دین وایم او نه حدیث وایم. بعضو له منډه دا ویلي چې وهل ټکول د سره شتي نه، او بالکل چې دا طالب سره ظلم دی او د سره به ورله لاس نه وړي. نه نه، شریعت کې ثابت دي سزا ورکول، خو چې د هغې خپل آداب او شروط دي. نو استاذ به رحمدلی، استاذ به رحمدلی، او هر کله چې عالم رحمدلی او استاذ مشفقي، نو د ده خبره هغه اثر کوي او د ده په خبره کې برکت وي، ځکه چې شاګرد پوهیږي چې د استاذ په ما باندې مهین دی، زما سره محبت دی. الله خپل پیغمبر ته وایي، ګوره الله پیغمبر ته وایي ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اي پیغمبره، که چېرته ته سخت زړه والی سړی وي که نه، او اخلاق دي سخت وي، دا صحابه کرام به ستا د خوښه نه تښتېدلی وي. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نرمدیله و، رحیم و کریم انسان و. نو استاذ له پکار چې هغه مشفق. حدیث ته معاویه رضی الله عنه مشهور حدیث ته محسوس و پیری بیان کړی هم دې ملګرو ته، کله چې هغه مانځه کې هغه اپرنجی وکړو یو کس، او الحمدلله وي هغو له جواب ورکو، او صحابه کرام وېره و چې ته مانځه کې ولې جواب ورکو. نو هغه وایي زه ناست وم، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مانځه نه بد راغی، او زه سخ یره کې وم چې ګوره ماته به څه وایي. وی راغی په ما یې لاس کېښو، وی ماته وی چې معاویه په دې مانځه کې څوک دا خبرې نه کوي، دا برای خبرې په مانځه کې دننه نه کوي. نو بیا دا وی په هغه ذات مې د قسم وي د چا په لاس کې چې زما سا ده، ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان استاذ وی نه دی لیدلی چېرته. داسې په داسې ښایسته طریقې سره هغه پوه کړو. هغه بانډه چې راغی، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جومات کې په ولاړه مې چاژې وکړې. صحابه کرام ورپاسې ویدو، غوسه شو ته دا دې څه وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا تزرمو، پرېږدئ اوس پیلا میچازې مه پرېږوئ، تاسو د نور نقصان ورکوئ. بیا پسې ورغی ورته وی وي جوتونه دې دپاره نه دي، جوتونه کې څوک میچازې کوي. نو هغه دومره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم متاثره شو چې بیا دا دعا وکړو، یا الله ما وبخه او محمد صلی الله علیه وسلم وبخه، او په دې صحابه کرامو کې یو مبخه. دومره هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اخلاق و د استاذ هغه شفقت په هغه باندې اثر وکړو. ایو ځوان چې راغی، یا رسول الله زینا کومه،
پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره کینه. اوس که زموږ خوا ته راشي څوک راته چې زنا کوم مل اجازه تر کوم بواله ټکولې چې بدتمیزه او بيدینه د سره طریقه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره کینه وی د خپل خور د پاره غواړي وینا، وی د ترور د پاره غواړي وینا، وی د مور د پاره غواړي وینا، وی د بل د پاره څنګه غواړي. هغه اکس وی وی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راتلمه نسخ شوق مې وزیناته او چې تلمه نو په دنیا کې که زما یو شی بدی شو نو هغه زینا مې بدی شوه. ښایسته اخلاقو او شفقت او مهربانۍ هغه دومره متاثره کو. نو استاز به سی، استاز به نرم زړهوالی، استاز به د شاګردانو سره محبت کوي، د هغوی حال احوال به تپوسی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې کوم صحابي به یوسف پیری به ولید په جومات کې ملګری به پسې ولېږل تاسو راشي تپوسی کې پلانې کوم ځکې دی او دي سي من باندې دي سي اوقات تیر شي دي پتا تیر شي دي کله چې موږ سکول کې سبق یا په مدرسو کې یا په یونیورسيټانو کې نه داغه استاد سره به زموږ طبیعت ډیر لګې دو چې هغه به مهربانه وو. هغه سره به زموږ طبیعت لګې داغه پیریډ ته داغه درس ته داغه بیان ته به خوشحالي دو او چې کوم به شخص زړه والو او سزاګانې به ډېرې ورکولې او په مخه به چغې والې او په مخه به والټه کول کول هغه نه به ټول تنګېدي داغه نه به چا فایده ډېره نه اخیسته. ده ملت فائدة ذكر كده تي الشيخ رحمه الله تتوي اعلم رحمك الله زان بوك بدي باندي الذي بتا باندي رحمك.